ايوي زه حيران شم ويكسندري اوريد عبادت نغني بيعوره كعبادتي نغني نبل بروزي بك غلا كول عبادت نغني كو كده غلا عبادتي بغنه كوي نيو بل بك بيا تفصيل كده ري تفصيل ادر دم سرناستي حيران بشي د دې پټکی او د دې ګيري چې کوم به حرمتي کې داخله کو د دې علم ادم ته وي ته یې سکه هغه شی ته مخ ته پروت یا نه ډول نه هغه سیتار وته کې سی شی به ربا په شی ته پروت او یو بل دې خونه سي هغه سره ډول کې بل خونه سي هغه سره بل شي ان خپل پورو مجلس لورغلي وته وي چې تاسو چې دا سندري وایي نه د څه د پاره هغه وایي بس د خلکو د خوشحالولو لپاره وایي چېرته کنځلې خو نه کوئ که نه نه څوک وهي خو نه که نه نه چا سره څه ظلم خو نه کوئ که نه نه نتیجه نو چې نه چاته کنځلې کوئ نه پکې څوک وهي نه چاته تکلیف ورکوئ خو ځان نه غربوي غربوي دی که نه تاسو به کدي چې ویډیو په دې چا به لیدلی ما خو ما لیدلی دی کنه ما بولز ولیدی اما ما ته ملګري راولېږي وایي چې دا سړی راولېږي او بهر چا ته کنځلې کړي د هغې نه ښه نه دی چې ځان له د کور کې ناسي او دا ډولډبلي وهي راوي حیران دی ته شوما لکه اوس د سندرو دا خوځش صحیح شو دی چا ته کنځلې نه کوي چا ته اوس یو سړی دی هغه بل د نشي کار کوي نو نشه ایز پسې ورشه وایي چا ته کنځلې خو نه کوې که نه هغه وایي نه څوک وایي خو نه که نه نه چا باندې ظلم خو نه کوې که نه نو چې نه کوې ځان له غریب یو سګرټ کش را کاږي د چرسو د هیروینو تاسو ورته څه وایې د یادي ځان لږ پته نه شي چې دا موږ په کوم طرف روان یو او بیا چې کوم زموږ په معاشره کې دا لیبرل غوندې کېدي که دا علمانیان او دا دهریا دا بیا د دې مولیانو نه غټ خلک جوړ کړي وایي علم دا دی دا علم غر دا علم غر نه دی خو هغه دا مسلې غوښتې او دا د دوی یو ورور پیدا شو خو صرف نوم پرې د مولا پروت دی هر مولا مولا نه یي ګورې او پښتانه وایي هر سورګیری شاګل نه یي دا نه چې ته یو سړی دی پټکۍ په سر پروت یو مولا دی یا ګیره غټه کړې د مولا دی ګیره عام سړی نه شي ګټولی پټکۍ پټکۍ خو د پښتنو ثقافت نه دی دی که نه نو ته به اوس یو سړی وینې پټکۍ به اچولې ته به سوی چې مولي صاحب روایت دی ږیره خو د سړیتوب نښه ده یو سړی پرېښودې ده یا په دې نیت چې عبادت دی بعض خلک صرف د سړیتوب په نیت پرېږدي یاره سړی نه بعضې د عبادت په نیت چې صحیح دی یو عبادت یې کړی دی نو ته به سوی چې را سړی مولا دی نو خیال کوئ ګورې نو دا خبره مې دې پورې راواغسته چې ډېرو شادی حالو کې دا ټنګ ټکور کیږي نو دا کارونه حرام دي او داسې قسمه پروګرامونو د تلم ناروا دي او که چېرته داسې څه پکې نه وي او دا قبیح کارونه پکې نه کیږي نو بیا څه دي بیا جایز دي والله اعلم.